د د سرکاري ریټ چې کم دی نو 32 روپۍ کوي دا او د 50 50 روپۍ کوي هغه څه بالکل جی دا د فاروارنینګ شو اینده کدی کې وښنو بیا بسې دا بالکل د فاروارنینګ شو او په دې کې موږ لګیې ان شاء الله موږ په اړ یو چوک کې چې کم دی نو په دې کرایا نو کې لګیې کار کوو موږ نه نو څوک د خپل عزت لپاره چې کم دی هغه څوک 100 ورکی څوک 80 ورکی څوک 70 ورکی پوه شي کنه او کم از کم خپل کوي دا په دې نرخنامه کې کوي چې کم دی نو د تخبین والا د شاخچی پوری 32 روپے دا منګ اصل کې سورلې 50 ور کوي کم از کم دوی د خیر د 40 سقلی لگا السلام علیکم ګرانو کتون کو ډیلی خبر نساس کوربه جلال صاحب یو کیمرامین ساجد فوټوګرافر تاسو خدمت کې حاضر دی کتون کو دا وخت موجود ما تخبی کې ټکر روډ باندې چې کوم د چنچانو سټین دی کوم چې پزلې با ټکر هادي کله شاخ نمبر 6 پوری د چنچانی زی دا غي والی سره خبر راغله چې دی کریانی سیوالی سرکاري چې کوم کوي دا کرینامه دا غي مطابق کریانی نه لیډر زیات سیوالی ټرافیک هلکارو نمبر سره ولاړ دی جواد خانم موجود دی چې کوم ټرافیک پولیس هلکار دی دوی سره خبره تر کو چې دوی بده کې مخکې لای عمل سي کو واقعي کوي خلکو سیوا غستا السلام علیکم و علیکم سلام جواد خان ته خیر ده شکر ده جی تاسو خیر ده دا شکایت راځي چې عدالت کوي یعنی چې کمی دی هغه سیوا خلک خلک نو دی والی سره نن چې کوم چاپا ده تاسو سره منګم زموږ د تخوی پر سکرپټ تاسو سره ده لیکن به تاسو کوي کو واقعي کوي دغه شان بالکل ان شاء الله ده کې به منګ نن هم کاروي کو او ده کې منګ ډیلی بیسس سره کاروي کو زموږ د افسرانو د طرفه منګ ته دا آرډر ده چې به په دې کرایانو کې خلک شکایتونه کوي او ده کې کاروي کوي نو دې کې موږ هر ورځ کاروي کوو او نن به ان شاء الله تاسو سره دغه کیږو او د خلک بټول ویني په خپل باندې چې کوم شکایتونه کوي او کوم سیوا کوي اخلي نو دغه خلاف په موږ برپور کاروي کوو کتون کو تاسو هم کته شي ورزو به دغه کاروي چې سکیږي مخکې راځي موږ سره ها زه ټکر ته روان یم ټکر ته زیو ها وا ټکر څو کوي ټکر بس څو 20 ور کوي څو 30 ور کوي چا بس موږ له چا 20 را کړو چا 30 را کړو د سټین ګاډې ده تاسو نه نه د سټین نه دا خو اسما سره سپیشل نه ست دا چې کم دی سبا یی تاسو دی والی سره دا 20 30 کوي لسنټا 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 سره پرمان سره ها زه ورشه دا کوي او ته وای جواب هم نوم دسه دی زیشان تا سره لایسنس نشته دی ته اوس چرته روان یې شل مې کینولې شل دغه جوړې دا چرته زه تاسو جی کم ځای کې ټکر نه دی خو 100 روپے مو سره خبره کړې دا دا سم دا سره خطي خبره ده سر بده دي د 20 روپے لګا کړې اخلي د غزه دا سره دا غنښت لیسنس او بل جی چالان کی بالکل لیسنس کې خوبه خبا قاعده چالان کیږي او نور خو دوی وي چې موږ سره سپیشل راخته دي نو اوس د بو سره خبره کړي چې پار سو باندې کړي خو بیا د دوی خپل دغه دي خو د سره لیسنس نشته نو لیسنس کې د تزه ټیکټ شو کوم دا ولې 300 روپے راکړه تاسو کوم غاروشانه غاروشانه سوم نه کوي 50 تاسو سو ورک ترورې 50 تاسو د دې سټین ها تاسو او چیز امر غاروشانه سرکاري زې پورې سوم نه کوي 50 50 سرکاري 35 تا وستا سونه سونه واغیس دی او ته د کم زی غاروشا لیسنس ته سره دی راز نوم دسه دی ابراهیم بالکل کریم سے واغست دا نو دتا بمنگا ٹکٹ ایشو کو ہاں او آئندہ دا پارا بتا بالکل تا تشی دا پتی چی دا گاروشان دا دیزے پوری چی کم دینو 35 روپے کر رہی دا عام خلق کو خبر بنا کو کنا خا سرکاری چی سکاری آگا بکو آو جی آو او کرائی سونا دا دیزے پوری 40 روپے دا جی آو جی آو جی شاک نمبر چی پکی جی 32 دکھلے دا 32 خا آگا تیا خواہ دے آو جی آو خا
سرکاری نرخ نام چکم مده کرا اینامه ده پتا شده پتا را ده نیشته ایجی 35 روپای ده خطا دیزه پورسون آقیسته ده 40 سو ده خطا دیر آقیسته یار لگا بس پین زمان سمایتی نیو تا لیسنس ده سرشته ده ایجی لیسنس را دو لیسنس دا بالکل جی دا لیسنس تے ایل ٹی وی لیسنس تے لیاقت نو می دے او کرائی دے چکم دنو 35 دا تا 40 سگیستے دا کرا ہاں زم سر جی دوی سے لیسنس مشتنن ولا وارننگ ورک کریم بالکل بدے وارننگ کو لیسنس مو سارے دے بل کریم دو نہ سیوا نہ دا گیستے خلق کو کم از کم چ کم دینو 340 روپے سے وا گیستے نو پدے وجہ سے تانن وارننگ کو مہ تب سرکاری کرے چ کم دا کنا نو تب 35 روپے اخلی صحیح دا دا چ کم نہ لاوا اجی دا کرے دا شاخ نمبر 6 دا وګوره دا 35 روپے کرے دا ها جټی چالان نه بچو انن خو بدغه وجه تاسو لیسنس نمائندار پر جی مهرباني اوکے مهرباني السلام علیکم خیر دی جی گارشان را جی گارشا سوم را کرے یاره جی 50 روپے کرے لو او جی ها نور کله تاسو 50 لیکنه نه نه دا وخت نه تقریبا دا یاره تقریبا کی به 3 میاشتې وکی ها تاسو سرکاري کرای نه مې شوشه ودا نه جی مونږ ته نه شوشه نه جی مطلب دا نشته چې سم سرکاري نه جی دا نه سرکاري چې کوم د شاخ نمبر 6 پوری 32 روپے کرای دا صحیح دی جی دا معلومات مونږ ته نشته مونږ ګرشانه ګرشانه سم کری ورکوي 50 50 ها ډیلی دا ورکوي او ډیلی سبا یی دا سودی والی سره چې کوم سرکاري نرخ نامه دا بل کرای سرکاري نمبر څه شو هغه د شاخ نمبر 6 پوری 32 تا کی 32 دا دا دغه شاخ نمبر 32 روپے کرای دا او جی او 200 غیسته دا 50 ترا کې لیسنس استاد دا مال لگ لیسنس را کا لیسنس تو سر نشتا 50 روپے کرای تا واغست لگول دا تا ډیر غیست دا پدی کی سرکاری کرای شي دا نو دا 32 روپے دا ها نه نه خبر نه دا کنه ګولا چې کم سرکاری دا غی ته باغه کار کې ته بد جی جی راشه جی تاسو سبا کوم دی زګو دا د قزوی ما چې د ټکر د پول نه کم اس کم د ټکر د پول نه چې لګ ور وړي زمنګ صدا بهار کال نه پوري نوم تا ته وي 50 را کا او 40 را کا پوښی کنه الان کې د پزله باد او د تخبه چې کم اس کم 30 روپے کوي په کار دا دا نرخ نامې مونږ د دې را پیدا کړی دي دا دې ټول تو خا دې ډرایوران ته کلینډران ته سوړلو ته بدی بدی پرو سپیشل لاړم دفتر ته او دا مې را وړلې او دلته چون کې سو کوئی چې سوک سو اخلی سوک اسی اخلی سوک نو اخلی دا او چا سره زنانه نو سوک د خپل عزت د پاره چې کوم دی هغه سوک سو ور کی سوک اسی ور کی سوک 70 ور کی پوه شي کنه او کم از کم خپل کرای دا پرې نرخ نامه کی کرای چې کوم دی نو د تخبین والو د شاخچی پوری 32 روپے دا منګ اصل کی سورلې 50 ور کی کم از کم دوی د خیر دی 40 اخلی لگا دا دوی د 60 اخلی خیر دی خو کم از کم چې تیل 10 روپے ګران شي نو دلته سورلې سر 20 روپے چې کوم دي کرایا نه دی خو چی نو کم از کم دومره زیاتې نه دی پکار چا سره زنانه چا سره سی څوک د خپل عزت لپاره چې کوم دي او کم کم یو سره بکوې مې او جاخي کې کنه خو چونګې میاش مخ کې تاسو ماوی دلته یو چپواله وا هغه سره پیمان چې دا ټول گاډو والا دا ټول ډرایوران مسلمانان شي اوس بیا چې کوم دي او بیا چې کوم دی هغه دغه بیا په خلکو کې را پیدا شوی دی په شي نو کو تیل او سینجی 10 روپے ګران چی نو دلته رسورلې په سر دوی 30 روپے کرایو خېږي نو چې شپږ سورلې راولي نو بیا حساب کتابو کې چې څومره دغه ګران شي تاسو دې نمخ کې دلته چاپه والی د مطلب داسې سر کاروي م کړی مونږ کاروي کو بالکل کرای نه مونږ بالکل دا دغه شی ایشو شوی دی بالکل مونږ کاروي کو د دې مطابق سو کرای اخلي کنه داسې سوایلیشن کیږي اوس زه څنګه د ویلیشن کې تاسو نن موجود ان شاء الله نن به ان شاء الله کار کو جی تاسو مونږ سره اوسه کاروي بکیږي بل خبر دا چې ګوره کو پرس کا مونږ به هفته کې خامخای او روز چاپو هفته کې به خامخای ان شاء الله یو روز چاپو
خو مونږ ویو چې یاره لکه دا دی کې د ډرایورانو عزت دی، د سوارلو عزت دی، مونږ هم کوشش کوو چې یاره دوی د ډرایورانو له د دغه نه زیات عزت ورکړو، پوه شئ که نه. خو چونکې بعضې سړی چې کوم دی هغه دا به خپل صادر نه خپي وباسي، نو بس بیا مونږ هم بې حیا شو. نو کم از کم مونږ دا زموږ وروڼه دي، لکه داسې نه چې یاره زیاتې به کوو یا دغه به کوو، خو کم از کم دوی دې په لار شي، په لاین دې راشي. که دغه غواړي کاري نامې مونږ به ولا بالکل را پیدا کړو، دلته به ورته په دې دغه کې به ورته ولګوو. او اوس پورې خدا سیجي یو ورځ ګرانه، یو ورځ ارزانه، کله بنده، چاته د دې حساب کتاب پته نه لګېده. تاڼو ته هم پکې ډرایوران بوتلي، ولې د کرایه نامه مونږ سره څه راغلې نه ده؟ ځکه تا خو پخپله د حکومتي نه چې دوه ورځې ارزانې لس ورځې ګرانې، نو په حساب یې مونږ هم نه پوهېږو. هغوی وایي چې مونږ له په پچاس کې واره نه کوي. آیا دا پټرول اوس ګران شوي؟ کارزان دي، کارزاني خو صحیح له مونږ د چا سره زیاتې نه دی کړی، په خپل سورې ورکوي وا دې اورېدلی. او چې چا دغه کړی نه وي ورسره، دا دي ټول مخامخ دي، مال پیسې هم ترې واندلې وا دې اورېدلی. نو دام غریبانان دي، لکه بس دغه پې وکوي داسې پوه شولې شاخ لمبرچې ته 11 کیلومتر د نن نه 15 کاله مخکې 33 روپۍ کړی و، اوس حساب وکړي د دې وخو مونږ د چا سره زیاتې نه دی کړی. که یو کس کړی هغه به دا غزی ته ورې زمانه اړې ولې د چا سره یې زیاتې نشته. ګوره ستا خبره په خپل ځای صحیح ده، خو ته زما خبرې ته لږ غوږ کېده. ګوره چې سی این جی یا تیل 10 روپۍ ګران شي، نو د سورلۍ په سر باندې 30 روپۍ چې کوم دی یا 40 روپۍ لیسنس هم نشته کرایي هم سیوا اخیستې ده. د سرکاري ریټ چې کوم دی نو 32 روپۍ کرایي ده، او د 50-50 روپۍ کرایي اخیستې. بالکل جی، دا د پاره وارننګ شو، آینده کدی کې وښه بیا وسی دا بالکل د پاره وارننګ شو. او په دې کې موږ لګیې ان شاء الله، موږ په آر یو چوک کې چې کوم دی نو په دې کرایانو کې لګیې کار کوو موږ. نو ان شاء الله چې دا سه دغه خډر کم وس راځي، موږ کې کاروای سٹارټ کړی دا. خو بیا هم چې کم اخلي نو هغه ته به موږ سرکاري چې کم دغه هغه به دوی سره موږ خپل دغه کوم که خیر. ټیک شو، ټیک شو، مهرباني.